پنامه د خدای چې لوی بخونکی او مهربانه دی. زه به د فخر په عظمت او فقیرۍ کومه، تل به د شان ته د شاهانو ټیټ تندي ساتمه. په ما د ټول جهانه ګران فخر افغانه بابا، هر څه چې کېږي ستا یادونه به جمدي ساتمه. زما د خاورې، زما د قام، زما په وینه په مینه شریک پښتنو ځوانانو، زه ستاسو حوصلې ته، ستاسو جذبې ته، د خپل قام د فکر کومه جذبه چې تاسو د پښتونخوا د ګوټ ګوټ نه د خیبر د میدان نه راوړئ او دلته د ځان نه بالا خپل سرونه په تلي کې ورته ایښي دي. د خپلو بچو سوچ نه بلکې د قام سوچ نه راغلی یې. ستاسو عظمت ته سلام، ستاسو جوش ته سلام، ستاسو جذبې ته سلام. زه معذرت کوم، زما مرۍ خرابه ده خو اواز کې مې لږ مسله راځي. اول نه معذرت کوم، خدا میدان نن د خپل وجود په طاقت د راتلو نوم، خو کنیم او کنیم نوم چې پښتانه راغونډېدل د باچا خان کروسۍ به پکې په مخ کې ودرېده. ما خپلو د نیکونو خواهشات، ارمانونه زه تاسو هر ځوان کې د باچا خان ارمان اینم. ورو د ټولو ناول خو په شریکه هغه ټول زمونږ پښتانه وروڼه چې په تېرو ورځو کې په دغې بده پېښه کې شهیدان شوي دي، د هغې د مغفرت خدای بخښلي دي. خو د هغې په لار د خدای موږ هم بوځي او موږ دې هم خدای وبخښي، هغې دې هم خدای وبخښي. شهیدان خدای اول نه بخښلي دي. د هغې زخمیانو سره، د هغې کورنیو سره د هغې غم او درد کې شریک ګرانو وروڼو، زما دپاره یو ډېر لوی امتحان ده، ځکه چې زما ورور منظور ډېره خواري کړې وه، ډېر محنت یې کړی و، ډېر کوششونه یې کړو، ضلع په ضلع ګرځېدلی و، په ملګرو کې سوچ او فکر پیدا کړو. خو دلته ریاست دا فیصله کړې وه چې که هر څه وشي دا جرګه به نه پرېږدو. زما دپاره دا بیا ډېر لوی امتحان و. ګرانو وروڼو، تاسو ټولو اورېدلي دي، ستاسو د ټولو د مخې نه تېر دي چې موږ راپاڅېدو. موږ بدبختي دا وه چې که دا هر څه د دغې واقعې، دا کومه واقعه کې چې موږ ته زخمیان او شهیدان رالل، که د دغې نه مخکې شوې وه، نن به یې خوند ډېر هم زیات و. خو پښتنو وروڼو، تاسو ولیدل چې قام او مشران کله یو ځای شي او یو فیصله وکړي، نو دا اوسني خو ګوډاګي داسې جرګې د چا هغه پلار هم په دې پښتونخوا نشي بنې کولی. زما د پښتنو جرګې زما د تاریخ حصه ده او دا حصه ما نه څوک اخیستی نشي. دا یو جرګه ده، که تاسو ته د دې یوې جرګې نه تکلیف وي، موږ او تاسو به په شریکه په زرګاو داسې جرګې کوو چې تکلیف نه دي زیات کړي. زمونږ مسلې دي ورور، زه وایم ما د کلي او کور تباه کړی دی،
ته ته پاکستان نه مانی زره مال د پلار وچلې دې روړ دې را وچلې زوی دې را وچلې خويند مېند دې را شهیدانې کړې نه توی آئین نه مانی زور دویم زما پختانه بهتره کدي پته نه لګي په قانون ورک دي نه ویته ریاست نه مانی زور دویم چې زما د دنیا وسایل دي په دې وسایلو زما د قام حق دی دا د قام پسې تاسو لګیا یې اجدها په شانې خورئ نه ته وی پاکستان نه منې یارو دا پاکستان منل دې څه دي موږ خو درته چغې وایو اے د پاکستان واکدارانو موږ درته چغې وایو چې پاکستان موږ منو خو ورسره دا جرګه دا چغه وایي چې پاکستان به دا ټول مني د دې حق به مني د دې بنیاد به مني د دې فرایض به مني او د دې په زخمونو به مرهم کوي پټې به کوي داسې نه ده چې بانې به جوړې او ما به نور هم درد دی د پښتنو یووالی پښتنو یووالی پښتنو یووالی پښتنو یووالی زما وروڼو زه نن عوامي نیشنل پارټي بطور پارټي تاسو سره د لومړنۍ ورځ نه ولاړه ده او زمونږ د میر افتخار حسین صاحب په مشرۍ کې کمیټي جوړه ده چې هغه تر دې دمه پورې تاسو سره وه او تر د ستاسو د فیصلې د وخت پورې به انشاءالله دی تاسو سره وي زه هغه درد کم درد چې ماته د خپل پلار نیکه نه پاتې دی هغه درد کم درد چې ماته د باچا خان او د خدای خدمتګارو نه پاتې دی هغه د پښتون قوم درد د پښتون قوم ویر جړا فریاد زه چې راغلم پښتنو وروڼو نو زه بطور د یو مشر نه بلکې زه ستاسو د ځوانانو په شان یو ځوان هېڅ د چا نمایندګي نه کوم نه د چا نمایندګۍ له راغلم بلکې کو په دې میدان ولاړم نو ټول پاکستان له دا پیغام ورکوم چې عمل د دې ځوانانو نماینده دی عمل د دې ځوانانو د زړه اواز دی مالا نعره راکې زه د دغې مشر پسې چې موږ راغلی یو چې موږ بنیاد چې موږ په دې خپله خاوره په خپل وطن په خپل کور کلي کې پوره امن ژوند غواړو زموږ امن یې تباه کړی دی دا میدان د دې ریاست نه دا ډیمانډ کوي غواړو من په خپله خاوره من په خپلو کلو کې من په خپلو کورونو کې من په خپلو سکولونو کې من په خپلو کالجونو کې من په خپلو یونیورسټو کې من په خپلو جرګو کې زموږ د ټولو مشترکه دا یو आवाज چې د دې आवाज دپاره انشاءالله زرناینم پښتانه د امن دپاره یو دي د دهشت خلاف یو دي د وحشت خلاف یو دي د ریاست د دې ګنده پالیسۍ کوم چې دا خوني کیل په دې خاوره کوي د دې خلاف پښتانه یو دي راوتي دي ولاړ دي مذمت یې کوي نه مني الټا ماته دهشتګرد وایي الٹا ماته دهشتګرد وایي
دوه لاسو دوه خپې راوتي یو وی ټوپکو سره راوتي دي ځکه نه پنډاله وښایې خپل خالي لاسونه دنیا ته دا پرم نه خلک دي د دې ټوپکې نه دي پکار دې سینې راوړي دي سینې د څه دپاره چې ټوپک ته د مخامخ ودرو زما دا مری ورو کینی خوشحاله اوسئ زه ګران ورو اخري خبره کوم چې زه ستاسو عوامي نیشنل پارټي ستاسو د دې ځوانانو د دې پنډال هره مطالبې سره به ودرېږو او تش ودرېدل نه دي موږ چې بله ورځ جرګه کړې ده ریاست ما ته دا ذمواري اخیستې